د دې بیرې دا بیرې به خوږې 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 وي بیخي پې مړېدمه نه چې تا به راسنډله یادېږي دې چې مونږ به واړه واړه واړو ورلاندې به مونږ ناست وو پاپا به راسنډله څنګه دا بیا ډېر ښه دی یادېږي دې چې مونږ به واړه واړه واړو ورلاندې به مونږ ناست وو بابا به راسنډله باران و ګلی و سلی و ماښام و ما زر زر ټولولې چې اشنا به راسنډله ډېر کلونه وشو هره ورځ زمونږ بدرنګه وي او دا سوچ کوم لګیا یم آینده به زمونږ څنګه وي د هر افغان بیماري ما ته راکړې او افغانان روغ کې او ما بیمار کې خدایه ځان باندې پراته یو د قبرونو په رقم زړونه مو والله کوي د زړونو په رقم څنګه ځان باندې پراته یو د قبرونو ډېر زیات احترامات قدرمنو لیدونکو پښتو ادب مینوالو نننۍ ادبي خپرونه کې را سره عباس تنها صاحب او مکرم مختار صاحب دی د مکرم مختار صاحب د عباس تنها صاحب مشر ورور دی او خبر شو چې دا شعر لیکي او ښه شعرونه لیکي نو راځئ د مختار صاحب نه او تنها صاحب نه له دواړو نه شعرونه اورو نو هیله ده چې ادبي تنده مو پرې خړو به شي مختار صاحب سلامونه او هرکلی وعلیکم السلام شاداب صاحب تاسو په خیر راغلی تکلیف مو کړه تمغله بس کله تاسو سلامونه او راغلاست ډېره زیاته مننه شاداب صاحب تاسو ته هم ستړي مشي او راغلاست هرکلی وایم چې زموږ کلي ته یعنې کتونکو ته ښکاره کړم ننګرهار ته راغلي وو بټي کور دی زموږ کلی دی زموږ ټاټوبی دی تاسو ته په راتګ باندې هرکلی او ستړي مشي وایم ډېره زیاته مننه تنها صاحب نو مختار صاحب باره کې راته ووایې شعرونه خو به تر اورو چې مشر ورور زه خو وایم چې مختار صاحب درته خپله ووایه ځکه چې موږ کشران یو خو زه به هر حال مختار صاحب مکرم خان نوم دی مکرم مختار تحدث دی مکرم خان مختار او شعر لیکي ډېر وخت نه شعر لیکي خو میډیا سره شوق نشته نن ډېر دغه باندې راوړی نن یې اورو نو نن یې اورو که نه مختار صاحب شعرونه څه اورو بیا به عباس تنها صاحب وروسته تعالی د غزل نه مخکې یو دو بیتونه درته ډالۍ کومه چې ډېر کلونه وشو هره ورځ زمونږ بدرنګه وي ډېر کلونه وشو هره ورځ زمونږ بدرنګه وي او دا سوچ کوم لګیا یم آینده به زمونږ څنګه وي او څوک دې شهیدان کړه او څوک دې کونډې احتمال کړل څوک دې شهیدان کړه څوک دې کونډې احتمال کړل مړه که مړه نه وي او بس ستړي به له جنګه وي او ټول نظام بدل شو هسې هر څه ستا په واک کې ټول نظام بدل که هسې هر څه ستا په واک کې دي یو سوال درته کومه دا بیرغ د خیر درې رنګه وي ټول نظام بدل که هسې هر څه ستا په واک کې دي یو سوال درته کومه دا بیرغ د خیر درې رنګه وي وای زمونږ وطن ګلي ګلزار کې خدایه زمونږ وطن ګلي ګلزار کې خدایه او جوړ ته د امن لوی بازار کې خدایه هر افغان دعا کې سوله غواړي هر یو افغان دعا کې سوله غواړي او مونږ د سولې طلبدار کې خدایه چې په نړۍ کې دوکه څوک نه کړي تنها صاحب چې په نړۍ کې دوکه څوک نه کړي افغانان ټول دومره هوښیار کې خدایه او د هر افغان بیماري ما ته راکړي د هر افغان بیماری ما ته راکړې او افغانان روغ کې او ما بیمار کې خدایه د هر افغان بیماری ما ته راکړي د هر افغان بیماری ما ته راکړې او افغانان روغ کې او ما بیمار کې خدایه ډېره زیاته مننه مختار صاحب عباس لاله کوداره ته ووایي چې مخکې تا شعرونه شروع کړي وو که مختار صاحب بس مشر چې نو خامخا شعرونه به یې مخکې شروع کړي مخکې دې شروع کړي شعرونه او بس دې میډیا سره شوق نه ډېر که نه بس ما ته یې وخت راکړه تعالی وخت درکوم ځکه زه چې روان یم که نه دې پورې رسېدلی یم ستاسو په همکارۍ زه په همکارۍ باندې رسېدلی بلکل نو عباس الله شعرونه څه اورو تا نه شعر درته ووایم نه مې پرېږدي که نه شعر خو څه دې لاره کې یو ویره وه هر چا به راسنډله چې زه به کله ورغلم نو ما به راسنډله او د دې بیرې دا بیرې به خوږې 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 بیخي پې مړېدمه نه چې تا به راسنډله ډېر ښه شعر د دې بیرې دا بیرې به خوږې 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 بیخي پې مړېدمه نه چې تا به راسنډله یادېږي دې چې مونږ به واړه واړه واړو ورلاندې به مونږ ناست وو پاپا به راسنډله څنګه دا بیا ډېر ښه دی یادېږي دې چې مونږ به واړه واړه واړو ورلاندې به مونږ ناست وو بابا به راسنډله باران و ګلی و سلی و ماښام و ما زر زر ټولولې چې اشنا به راسنډله باران و ګلی و سلی و ماښام و ما زر زر ټولولې چې اشنا به راسنډله باسه ته باور وکړه چې ته به کله نه وې چې بیرو ته مې زړه کې د هوا به راسنډله باسه ته باور وکړه چې ته به کله نه وې چې بیرو ته مې زړه کې د هوا به راسنډله
ژوند که په ما هر څومره ګران تېرېږي خو دومره ده چې فارمان تېرېږي په دغه لاره کې زه ځکه کېنم په دغه لاره مې جانان تېرېږي او شاداب صاحب دا بیت تا ته ډالۍ وي چې لیونی تا دې رب خوشحاله ساتي لیونی تا دې رب خوشحاله ساتي لیونی تا دې رب خوشحاله ساتي خیر دی که ما باندې خفګان تېرېږي شعر دی یاره لیونی تا دې رب خوشحاله ساتي خیر دی که ما باندې خفګان تېرېږي زه په ځان نه یم چې بېتابه شمه یاره خو تا باندې دوران تېرېږي او د مکرم مختار غزل ته راځي د مکرم مختار غزل ته راځي که په هوا باندې مارغان تېرېږي نو بس لاله څو انتخاب شعرونه دي تاسو دواړو ته مختار صاحب ته ډالۍ چې ځان باندې پراته یو د قبرونو په رقم زړونه مو والله کوي د زړونو په رقم څنګه ځان باندې پراته یو د قبرونو په رقم زړونه مو والله کوي د زړونو په رقم خوښه د یارانو چې وفا کړي کو جفا ما خو ورکتلې دي د ورونو په رقم خوښه د یارانو چې وفا کړي کو جفا ما خو ورکتلې دي د ورونو په رقم و بزرګه ته په سپین پوټه کې غولېدلی و بزرګه ته په سپین پوټه کې غولېدلی کاش کې وای زړونه د مخونو په رقم و بزرګه ته په سپین پوټه کې غولېدلی کاش کې وای زړونه د مخونو په رقم او ته مې په زړګي ورېږه مه خرابوې مې ته مې په زړګي ورېږه مه خرابوې مې زه یمه د خامو دیوالونو په رقم او هر چا امتحانه پورې لوستی مزله زه یم د مکتب د کتابونو په رقم مختار صاحب نه شعر خمی کا ستی ستی لمبه می کا خمی کا ستی ستی لمبه می کا او زړه کې د زیرا د زړه مېلمه می کا زړه مې ستا په حسن کې بندي اوسي او زړه بندي خوشحاله یو شیبه مې کو دا زړه مې در واخله که راکې دې زړه دا زړه مې در واخله که راکې دې زړه دې رالره د زړه ټوکړه مې که او ستا د خولې خبرې په ما ښې لګي ستا د خولې خبرې په ما ښې لګي زه په نرمو شونډو یو ټپه مې که نور مکرم خان مختار څه نه غواړم نور مکرم خان مختار څه نه غواړم بس په اننګو باندې خوله مې که نو قدرمن لیدونکو نن دپاره مو دغه ادبي بنډار همدومره و تر بیا چې بل شعره پورې ځو تاسو په لویو بخښونکو خدای سپارو تلي الله پامان